غزل دی چې پس پرلی کې د خزان تصویر ته ګورم، پس پرلی کې د خزان تصویر ته ګورم، آینه کې د خپل ځان تصویر ته ګورم، او هر یو رنگ د افسانوي ژوندون پکې دی، هر یو رنگ د افسانوي ژوندون پکې دی، په کمره کې اویزان تصویر ته ګورم، زه داستا شم ته زما شي په اسانه، زه داستا شم ته زما شي په اسانه، په اوبو کې د اسمان تصویر ته ګورم، زه داستا شم ته زما شي په اسانه، په اوبو کې د اسمان تصویر ته ګورم، ټول د ساندو ترنم دی لویه خدایه، ټول د ساندو ترنم دی لویه خدایه، د وطن دغه ویران تصویر ته ګورم، لکه توت سپرلی چې جون شیندي مرامه، لکه توت سپرلی چې جون شیندي مرامه، په کاغذ کې د جانان تصویر ته ګورم. غزل دی چې دا چې مې ذهن کې پرتی دي د وهمونو پاڼې، دا چې مې ذهن کې پرتی دي د وهمونو پاڼې، هجر وهلي د سپرلو د موسمونو پاڼې، زما په زړه د محبت سوې بلا تڼاکې، زما په زړه د محبت سوې بلا تڼاکې، زما په زړه کې د یادونو د زخمونو پاڼې، او ما دي لوستلي د دې خلکو د ذهنونو پاڼې، وحشت وحشت کې د ژوندون د کتابونو پاڼې، او اوس د نغمو له شوره لرې لرې تېښته کوم، بدل کړي ویر جړا کې د سازونو پاڼې. او ډاکټر صاحب شعر دی چې هغې ویلي وو د تېر کال و نیمګړې واده، هغې ویلي وو د تېر کال و نیمګړې واده، په تود سپرلي کې به راوړم د ګلونو پاڼې. او لوهار صاحب شعر دی چې هغه زوړ بنچ او ستا په غېږ کې زما سر لاليه، هغه زوړ بنچ او ستا په غېږ کې زما سر لاليه، هغه سیلۍ چې وړې راوړې د چینارونو پاڼې، هغه زوړ بنچ او ستا په غېږ کې زما سر لاليه، هغه سیلۍ چې وړې راوړې د چینارونو پاڼې، او ناوړې ته هم له دې خپلې جفاکار یاده، ناوړې ته هم له دې خپلې جفاکار یاده، تا ته یاد کړي مې هر ځل د قرآنونو پاڼې.